السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي ماشای نن سه شنبه د 14 مریض کال د سرطان د میاشتې 15 مشر 2023 میلادي کال د جون د میاشتې 15 مینیټې سره سمون خوري. شکر رحمان حمیدی عمل پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې د پیل څو تازه او زیاتو مهمو خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. عامر خان متکی وای د نظام ستنې ورځ تر بلې ټینګیږي. د افغانستان بهرنیو چارو وزارت سرپرست وایي چې د دوخی په ناسته کې اسلامي امارت ته د ګډون برنه پر دې دلالت کوي چې نړۍ ورځ تر بلې د اسلامي امارت حیثیت او اهمیت درکوي. ټاکل شوي د افغانستان لپاره د دوخی دریمه غونډه د رواني جون میاشتې په 13 او د جولای په لومړۍ نیټه ترسره شي. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست مولوي امیر خان متکی دغه څرګندونې د یاد وزارت له مرستیالانو، رئیسانو او کارکوونکو سره د لوی اختر رخصتیو د پای او رسمیاتو د پیل پر مهال جوړه شوې غونډه کې په هغه ویډیوي کلیپ کې کړي چې په دغه وزارت پر اکسپانډ خپور شوی. عامر خان متکی ویلي په راتلونکو ورځو کې د دوخې ناسته جوړیږي او اسلامي امارت هم په رسمي توګه دې ناستې ته بلل شوی. دی وایي اسلامي امارت ته د ګډون بلنه پر دې دلالت کوي چې نړۍ ورځ تر بلې د اسلامي امارت حیثیت او اهمیت درکوي. هغه دغه راز یاده کړې چې ځینې هیوادونو ته د امارت د مسؤلینو او وزیرانو وروستي سفرونه دا څرګندوي درک او منل شوي چې د افغانستان موجوده حکومت د ولس له ملاتړه برخمن واحد مسلط حکومت دی او که نړۍ تعامل کوي له همدغه نظام سره به یې کوي. عامر خان متکی که څه هم د چا نوم یاد نه کړ خو ویې ویل هغه تشویشونه او هیلې چې دغه نظام دښمنانو درلودل نور ورځ تر بلې له خاورو سره خاورې کیږي، نه په داخل کې او نه له هېواده بهر داسې کوم تشویش لیدل کیږي چې هغه د دښمنانو ته هیله ورکړي. د نوموړي په وینا چې د نظام ستنې ورځ تر بلې ټینګیږي، تر ټولو لویه د خوشحالۍ خبره هغه د افغانانو د وحدت خبره ده، هغه له یو بل سره د ملګرتیا خبره ده، هغه د نظام تر شا د درېدو خبره ده، هغه په ټول هیواد کې هر نوع اختلاف، تعصب، سمپرستی، تنظیم پرستی او قوم پرستی له منځه تللي چې دا د آینده افغانستان لپاره ښه زیری دی. عامر خان متکی دغه راز وویل له کوچني اختره بیا تر لوی اختره پورې کابل د ډیرو زیاتو بهرنیو میلمنو کوربه و. د بیلابیلو هیوادونو او لویو سازمانونو پلاوی راغلل، په بیلابیلو برخو کې مجالس درلودل. دا د دې څرګندونه کوي چې افغانستان اوس له نړۍ سره د تعامل برخه کې ډیر وړاندې تللی. نوموړي دغه راز وویل لکه څرنګه چې افغانستان له ګاونډیو او رسمي هیوادونو سره ښه تعلقات لري، له اروپایي هیوادونو او امریکا سره هم مثبت تعلقات لري. عزیزی وایي د صنعتي پارکونو د ځمکو ویشلو لړۍ به په نږدې راتلونکي کې پیل شي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت سرپرست وایي چې د اسلامي امارت د مشرتابه له لورې د صنعتي پارکونو قانون توشیح شوی او په نږدې راتلونکي کې به د صنعتي پارکونو د ځمکو د ویش لړۍ پیل شي. دغه څرګندونې د صنعت او سوداګرۍ وزارت سرپرست نورالدین عزیزي نن په کابل کې د خصوصي سکتور خبرې اترې، ننګونې او فرصتونه تر عنوان لاندې جوړه شوې غونډه کې وکړې. په دغه غونډه کې د ملګرو ملتونو د پرمختیایي ادارې UNDP، د اروپایي ټولنې او په افغانستان کې د یو شمېر سفارتونو استادو ګډون کړی و. په یاده غونډه کې عزیزي وویل چې د اسلامي امارت د مشرتابه له لورې د صنعتي پارکونو قانون توشیح شوی او په نږدې راتلونکي کې به د صنعتي پارکونو د ځمکو د ویش بهیر پیل شي. هغه وایي 600 متقاضیانو دغه وزارت غوښتي چې د هیواد په ټولو زونونو کې فابریکې جوړې کړي. عزیزي زیاتوي چې شاوخوا 1000 صنعتي شرکتونو تازه له صنعت او سوداګرۍ وزارت جوازونه ترلاسه کړي دي. دی وایي چې په افغانستان کې 1500 قلمه توکي تولیدیږي او د 133 قلمه موادو برخه کې پر ځان بسیانې ته رسېدلی دی. نوموړي په دغه غونډه کې له نړیوال بانک او نورو ادارو وغوښتل چې د هغو پروژو د بشپړولو په برخه کې همکاري وکړي چې 80% کارونه یې سرته رسېدلي او نیمګړي پاتې دي، او که دغه پروژې بشپړې نه شي بیرته له منځه ځي. هغه وویل چې ملګرو ملتونه دي د افغانستان له خصوصي سکتور څخه په ټولو برخو کې ملاتړ وکړي.
قانی وای اوس وسالور غلا شوی ګرځند ټلیفونونه د خوندیتوب ځانګړي برېښنایی سیستم لالارې پیدا شوی دي. د کورنۍ چارو وزارت وای له تیر یو کال راهیسې د ګرځند ټلیفونونو د خوندیتوب برېښنایی سیستم لالارې اوس وسالور غلا شوی موبایلونه پیدا کړي او مالکانو ته یې سپارلي دي. د کورنۍ چارو وزارت ویان مفتی عبدالمتین قانی پر خپل ایکسپانه لیکلی چې د هیوادوالو د ګرځند ټلیفونونو د ساتنې او خوندیتوب په موخه د کورنۍ چارو وزارت اړوند انټیک ریاست ډیر منظم او پرمختللی الکترونیکی سیستم رامنځته کړی چې په وسیله یې د هیوادوالو شخصي ټلیفونونه په بشپړه توګه خوندي کیږي. هغه لیکلي چې له څه باندې یو کال راهیسې دغه سیستم له لارې د هیوادوالو د ګرځند ټلیفونونو د ثبت پروسه دوام لري او پرمې هم ورته توضیح شوي دي. د هغه د معلوماتو له مخې تر اوسه دغه سیستم له لارې اوس وسلور غلا شوي ټلیفونونه پیدا او مالکانو ته یې سپارل شوي دي. قانی وایي کورنۍ چارو وزارت په پام کې لري چې دغه سیستم په ټول هیواد کې فعال کړي. او د ټولګي وروسته راپور دا چې د سویلي افریقا یو روغتیایي پلاوی افغانستان کې د یو مجهز روغتون جوړولو ژمنه کړې ده. د سویلي افریقا یو شمیر پانګوالو د افغانستان د قانونونو سکتور کې پانګونې ته لیوالتیا ښودلې او د روغتیایي برخو متخصصینو یې ویلي چې افغانستان کې معیاري مجهز روغتون جوړوي. د ریاست الوزراء اقتصادي معاونیت پر خپله ایکسپانه لیکلي چې د سویلي افریقا یو شمیر پانګوالو علماو او د روغتیا برخې متخصصینو دغه څرګندونې په کابل کې د ریاست الوزراء له اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر سره په لیدنه کې کړي دي. سرچینې لیکلي چې د دې لیدنې پر مهال د سویلي افریقا پانګوالو د افغانستان کې د پانګونې برخه کې له رامنځته شوو فرصتونو په استفادې د قانونو سکتور کې پانګونې ته لیوالتیا وښوده او د یاده کړه چې دوی به د پرمختللې ټکنالوژۍ په مرسته قانونونه استخراج او پروسس کړي. دغه راز د سویلي افریقا روغتیایي متخصصینو ویلي دوی د افغانستان د عامې روغتیا له وزارت سره په همغږۍ غواړي په دغه هیواد کې یو معیاري او مجهز روغتون جوړ کړي خو څو افغانانو ته په ښه ډول روغتیایي خدمتونه وړاندې شي. و سرچینې پرې اړه نور معلومات نه دي ورکړي. سرچینې د معلوماتو له مخې د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال په دې لیدنه کې د سویلي افریقا پانګوالو علماو او د روغتیا برخې متخصصینو ته د هر ډول همکاري او ملاتړ ډاډ ورکړی دی. ملا برادر ویلي اوس مهال په افغانستان کې د پانګونې لپاره ښه زمینه برابره شوې او ټول کورني او بهرني پانګوال کولی شي له دغه فرصته استفاده وکړي. د پښتو میډیا درنو لیدونکو را او د پښتو میډیا څخه د نن ورځې د پیل څو تازه او زیات مهم خبرونه چې ما شکر رحمان حمیدی تاسو ته در وړاندې کړل. تر بیا.